Dar n-am tăiat-a, ca căciucă de zi. Tu știa, măi, ca căciucă de zi. Au, ce? Ală, dar n-am tăiat așa. Dar mă sunt de acum. سبحان الله يا الله استاد قدرتونو نظر شو سب خو سب جوڑا کرده دسته دو ویل ستا دا حسن تعریف میو کو سکنزل خو میرتا نیدی خو زما دا حسن تعریف دیو کو نه جان نه پیچان می تیرا میمان ما تا خو تلی ایمانی اخکاری های دا غٹ استر گیو دا دوم را بوسم اسرائیل نظام ته بل سکار پیدا کړي یو سا واچې د یار په خندا ده څه واده دا څه وې زه رښتیا ویم نازو زه تا سره واده کول غواړم خو ارمانا زه تا سره واده ولې وکم ستا خو مخکې ښځه شته که نه خو زما ښځه زما لپاره ازاد دی ازاد هر څه چې دی ارمانا ستا په نکاح کې ده او ته یوې ښځې په بلې ښځې راته دا ښه خبره نه ده نو بیا ټیک ده زه به د هغې ښځې نه کور خالي کوم نو بیا به تا خپل کور ته بوزم را پخلا شاراته وګوره په مینا تا ته سوال زاری کم یارا شیرینا بیلتانا را تزان نمگڑے افکاری دزڑگی دنیا پتا میں درنگینا Thank you.
کنه بانو خوری اوز طبیعت سنگه شکر دی لالا دا لالوی احسان دی زو بلکل اس روغ جوڑه زایده بچه تا خوادو بیا مونگلا سوال جواب روننو چاچی نو خوز درتلم خطا سنان مخ کرانه خدا چاچی تاس خپل کې گپ لگوه حضو ورزم چی تاس که گرمی گرمی چه بگه شیلا بچه تم ورشا زای سر چه پخی که الگ دی نپوی دیره کدام وایا کنه ورندار زما ورور او منصور څنګه دي خو خدي کنه او لالا شکر دی دواړه خدي او ستاسو ورور خو په تاسو ډیر مهربانه مونږ یې رولی ګلو چې لاشي زما د ورور ته پوسو کوي ها په ما ورور دونه مهربانه شوی دی او کنه لالا خو دا خبره خو ما ته کول نه دي پکار په تاسو ته چې ورم ډیره خپه شوم هغه څنګه ورندار لالا د کله نه چې د زاید مور مړه شوې ده نو تاسو هغې له د مور مینه هم ورکړې ده او د پلار هم او اوس خو د خیره زاید ځوان دی د ګټې وټې هم دی رندار زاید زما هم دا یو زوی دی خو زه یې مېرنې مور ته نشم حواله کولی لالا زما د خبرې مقصد دا دی چې شیلا اسم د زاید په نوم ده او اوس د خیره دواړه ځوانان شوي دي زه وایم چې زر تر زره خپلو کې وعدې وشي زمامم دا خوخه ده رندار دست که شیلا زره دینا نویستو ولو یا ویدی سر خامونتو بلده خبری پریگ ده افایش ده چیز بخیدو پریگ ده شیلا عدتونم مخرابه و طول مر به بخی نکره و گور زیده زستا چنگله ما خود زستا ده خبری با مطلب پوی نشون صفا خبره کوا ستا پزره کسی دی شیلا صفا خبره داده چه دستو دیر مالداره مونگا دیر غربانانی یا ریگا ما اسی نیچی کاغا جیمی دی رشتی نه انکارو کی نه زایدہ زما خان بابا دا سی ندی و چکتا دا سی مکرار لا ازا بستا بمین خپل سر قربان کم دا زما تا سر وعده را اشتا زما دستا پا سر کسیم یا شدیری بیه خوب آتا سپیری برای چه زنم در نکلاش الکانو سریم چرتا دکار سری را استیدی آسین چرتا خوار بارکن را پا مخه کرینی سوکتا او زلتا دی ولی راوستم ما تخلق جابر خان